بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه اونې کې ګران او دوستانو منګه خېوی ته راغلی او دلته ډاکټر صاحب غلام احمد موږ سره ولاړ دی الحمدلله د دا کارونه چې موږ ولیدل موږ ډېر زیات خوشحاله شولو دا تقریبا د لر سپین غر زراعتي او مالداري شرکت سره په د ډېر وخت نه کار کوي او د ده لاسته راوړنې دلته موږ ولیدلې ډاکټر صاحب سلامونه اونې کې مننه ډاکټر صاحب تر ستړي مو شي هر کله راشي خېوی ولسوالۍ ته قدمه دغه رئیس صاحب محترمه دغه فارم چې دی دا د کوټکوړ خېوی په ولسوالۍ کې موقعیت لري د کرډې په قریه کې دغه فارم د حاجي صاحب محمد حلیم په نامه دی چې دا کوبغوا چې تاسو ګورئ دا د ګګین غوی بچی ده او ماشاءالله چې دغه اندازې نه وګورئ ډېر ماشاءالله ډېر بهترین خپې قوي وجود او اندام لري او د شیدو فیصدي ماشاءالله ډېره ښایسته او ډېره لوړه ده مخکې چې کومه شیدو فیصدي دلته وه ډېره ټیټه وه او د لر سپین غر له برکته چې د قدرمن رئیس صاحب لخوا دغه ستنې موږ ته راوړل شوي دي او موږ په فارمونو کې دغه سلاګانې تطبیقوو ماشاءالله اوس چې موږ دغه نسلونه کوم یو ګورو ډېر زیات اصلاح شوی نسل دی او نسلونه ډېر اصلاح شوي دي او خدای دې ته خیر او برکت ورکړي انشاءالله موږ به زیات نور کوشش وکړو د رئیس صاحب نه به تقاضا وکړو چې دینه هم زیات ښې ستنې راوړي تر څو دغه زمونږ ګران هیواد افغانستان مالداران په پښو ودرېږي زمونږ دا هیواد په پښو ودرېږي چې د هم د غوښو دغه نه غني شي او هم د شیدو لبني مطلب لوړ شي د رئیس صاحب ډېره مننه کوم ودان ډاکټر صاحب محترم تاسو ښه دی دا د ګیګنټ لور ده کنه دا د ګیګنټ لور ده دا د دې څومره عمر دی دې دا درې کلونه لوي سلور کال سلور کال عمر لري دا ښه او څوم لنګونی دی دی دریم لنګونی دی دریم لنګونی دی ها ها او څومره شو د کیدا دا و د 13 کیلو 13 په وخت باندې او سيد سيد ماشاءالله